Number 1 heaven heaven جنت hell hell دوزخ possible possible امکان وړ impossible impossible ناممکن damage damage خرابول repair repair جوړول left left چپ طرف right right خی طرف careful careful احتیاط کوونکی careless careless بی احتیاطه یا بی پروا new new نوی old old زوړ up up پورته down down ښکته happy happy خوشحاله sad sad خپه soft soft نرم hard hard سخت love love مینه hate hate نفرت کول good good ښه bad bad خراب slow slow کراره fast fast تیز یا چټک full full ډک empty empty خالی short short ټیټ ته وای د دې اپوزیټ ورډ چې دا tall tall جګ یا لوی بل لغته day day ورځ night night شپه high high معنا جګ یا لوړ یا پورته low low معنا ښکته same یو ډول different بدل یا جدا یا مختلف clean صفا پاک ستھرا dirty چټل یا ناپاک dry وچ wet لوند arrive را رسیدل leave تلل یا روانېدل light رڼا dark تیاره easy
easy اسانه difficult difficult سخت یا مشکل complete complete پورا incomplete incomplete غیر مکمل یا نامکمله چې پوره نه وي buy buy معنا اخیستله sell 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 خرڅوله warm warm ګرم cold sorry cold cold یخ cheap cheap ارزانه expensive expensive قیمتی comfort comfort آرام comfort comfort آرامه یا استراحت والا discomfort discomfort بی آرامه براحته question question سوال یا پوښتنه answer answer ځواب internal internal داخلي یا داخل external external خارجي few few یو څو many many زیات increase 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 زیاتوله decrease decrease کموله heavy heavy دروند light light سپک large large لوی small small کوچنی یا وړوکی ugly ugly بدرنګ beautiful beautiful ښایسته clever clever تکړه یا هوښیار stupid stupid بد اخلاقه never never هیڅکله always always همیشه above above د پاسه below below
لاندی spend spend مصرف کول earn earn ګټل accept accept قبلوله refuse refuse ردوله admit admit منله reject reject ردوله الله الله ژوندی dead dead مړ awake awake ویښه asleep asleep black black تور white white سپین create create جوړوله destroy destroy خرابول یا ویجاړول enter enter داخلوله exit exit وتل یا خارجوله fat fat غټه دین دین نری forgive forgive بخله blame blame ملامتول first first لومړی یا اول last last اخیری healthy healthy روغ یا صحتمند sick sick مریض when ګټل lose بایلله lose بایلله male سړی female ښځه couple جوړه single یو push ټیل وهل pull راکش کوله smart تکړه lazy تنبله wealthy
wealthy شتمن یا مالداره. poor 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 غریب یا بیچاره. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.